د نوې بخښنې خدای په سپېڅلي نامه د ژوندون تلویزیون قدرمنو مازلیدونکو په سلامونو نیکلو مو هرکلی کوم. خدای وکړي چې روغ او جوړ اوسېږي. قدرمنو، د روغ رنځور خپرونه ده چې په دې خپرونه کې موږ تل هڅه کړې ده چې هغه ناروغۍ چې د انسانانو ژوند ته خطر ګواښوي او بیا هم انسانان له دغه ناروغیو څخه کله کله سر ټکوي او کله کله هم ورته داسې مشکلات پیدا کېږي چې هغه باعث دی د عمومي یا د ټول ژوند د معیوبیت او یا هم د مړینې سبب وسي. په دغه ناروغیو یا د دغو ناروغیو په اراض و علایمو باندې خبرې کوو. د نن ورځې د روغ رنځور په دې خپرونه کې مو په دې باندې برنامه ترتیب کړې ده چې څنګه موږ کولای شو چې د ملا او غاړې او همدارنګه د دې ته ورته ستوني فقرات چې کوم دردونه دي له دې څخه خپل ځان خوندي وساتو. کله کله بعض زورونه زموږ د غاړې له دردونو څخه او یا هم د ملا له درد څخه شاکی وي، دوی ورڅخه په تکلیف کې وي او اکثریت وخت هغه کسان چې هغه ځوانان هم وي په دې ناروغۍ یا په دې تکلیف باندې اخته کیږي. ځینې وختونه ډېری کسان دي چې هغوی په لوړ عمر کې د غاړې له تکلیف یا له دردونو څخه ډېر زیات په تکلیف او اکثریت وخت د غاړې له دغه مشکل څخه د دوی لاسونه او همدارنګه سرګردي او بعضې نور مشکلات هم په ژوند کې دوی ورسره مخ په لاس په ګریوان او د دوی ژوند د تکالیفو سره مخ وي. دا چې موږ څنګه د دې ناروغیو مخنیوی کوی سو او څنګه موږ د تداوی لپاره په هیواد داخل کې اوس لیلا الهام د ښو او لایقه ډاکټر صاحبانو په مرسته باندې د دې د عملیات او ټول وسایل داخل کې برابر شوي دي، نو د دې موضوع د لا روښانه کولو لپاره مو بلنه ورکړې ده قدرمن او معزز ډاکټر صاحب عباسین نازی ساحل صاحب ته. ډاکټر صاحب عباسین نازی ساحل صاحب د ملا او ستون فقرات چې د جرای اعصابو په بخش کې دی متخصص ته او د ویاړ او افتخار ځای خدا ده چې د خپل لوړ او عالي تحصیلات د هیواد څخه بهر کړي دي. هغه تجربې او نوې ټکنالوژي چې په نوره نړۍ کې له هغو څخه استفاده کیږي ده د خپل ځان سره راوړې ده او په افغانستان کې د خپلو هیوادوالو په چوپړ او خدمت کې خپل وخت وقف کړی ده. له هر څه نه مخکې درته هرکلی وایي د برنامې ته ستریم شي ډاکټر صاحب، په خیر راغلی د برنامې ته. وعلیکم السلام، مننه. زه هم په خپل ژوندون تلویزیون ټولو کتونکو ته او همکارانو ته سلامونه وړاندې کوم. مننه ډاکټر صاحب، تاسو د ټولو مسؤلیتونو سره سره چې تاسو خپل وخت بیا هم د ګرانو هیوادوالو په خدمت کې وقف کړی ده ډېره زیاته مننه ده. راتګ څخه مو بیا هم نړۍ نړۍ مننه. ډاکټر صاحب، دا چې ما په خپلو خبرو کې ویلې چې موږ د ملا په دردونو همدارنګه د ورمه کې غاړې په دردونو باندې نن به خیره د خپل قدرمنو او معزز لیدونکو او اورېدونکو ته په دې بحث کوو چې څنګه د ملا او غاړې دردونه پیدا کېږي. خو په عمومي ډول باندې دغه دردونه اکثریت د ستوني فقرات یا د ملا دغه تیر کې چې کوم د اعصابو ریښې تیرې شوي یا ځغلیدلې دي په دغه اساس باندې چې عموما د دغه دردونو په وجه باندې کوم مشکلات انسان ته پیدا کیږي، نو دا څنګه پیدا کیږي او څنګه مخنیوی کیږي، نو که عمومي معلومات په دې باره کې تاسو مهرباني وکړئ. مهرباني. ستوني فقرات یو جوړښت لري چې هغه جوړښت الله تعالی خپل دغه حرام مغز چې دا محفوظ ساتلی، نو دا اول موره ورته وایي چې مورې دي مختلفې د څټ په برخه کې و مورې دي، بیا پاسنۍ برخه د ملا چې دی هغه کې دولس مورې دي، بیا لاندنۍ برخه د ملا چې دی هغه کې پنځه مورې دي، او بیا نورې پنځه مورې او کاکسي جس ورته وایي، نو دا تقریبا یو دېرش مورې کېږي. دغه مورې بیا دوه مورې چې دي په خپل منځ کې د یو جیلی مانند غوښاینې برخه ورته ویلی شي چې دغه دوانه د یو بل سره جدا کوي، او یا د دې کار دا وي چې دغه په کله برنه وزن راځي نو دغه موري دغه ډیسک چې دی یا دغه جیلی مانند واخه چې دا خپل ځان چټوي او بیا بیرته دغه کیږي. د دې نه علاوه دلته دغه خپل موري چې دی یو بل سره د فیسر جاینټس یا کپسولونو په واسطه باندې سره یوځای شوي، بیا نری نری تارونه دي چې هغې ته موږ لیګامنټ وایو هغه دي چې یو بل د مورې ورسره نښلولي، او د دې نه علاوه بیا عضلات دي یا ګوښه برخه ده چې دغه ټول ستوني فقرات ته یو شکل ورکړی دی او نه پرېږدي چې دا اخوا دیخه وغورځېږي.
نو زیاتره دردونه چې کله کېږي نو په دغه برخو کې یا هم په ستونې دغه محرکې څه مشکل وي یا به ډسک د وجې نه وي یا به دغه کوم جاینټس یا مفصلونه چې جوړ شوي دي دغه له وجې نه به وي یا دغه تارونه چې دي لیګامنټ دغه د تشکیدلو یا د زور اخیستلو وجه نه یا دغه کومې غوښې یا عضلات چې دي د دې د فشار راتلل یا دا د کشش له وجې نه دغه دردونه مطلب ډېر زیاته مننه لکه صاحب سلامت اوسئ دا چې برنامه ژوندۍ ده تاسو کولی شئ هغه شمېره یا د ټېلیفون نمره چې تاسو یې په سکرین باندې وینئ له د هغې په واسطه باندې له موږ سره نیغ په نیغه تماس ونیسئ. بله السلام علیکم ستړي مسئ. بلې که څوک د غاړې یا د ملا دردونه یا تکلیف د دغه ناحیې څخه لري نو کولی شئ چې موږ ته په هم دې سکرین په شماره باندې زنګ وي. بل السلام علیکم ستړي مسئ. بلې د تاسو اړیکه موږ سره نښلېدلې ده که خبرې کوئ نو مهرباني وکړئ. قدرمنو معززو دوستانو هر وخت چې موږ ته زنګ وي کوشش په دې باندې وکړئ چې ښه موقعیت غوره کړئ. بلې السلام علیکم ستړي مسئ. تاسو خاص تاسو سات مخده مهرباني وکړئ څوک یاست او له کوم څه مو اړیکه نیولې ده؟ عبدالرحمن خبرې کوم د باغلان په لخمري نه خبرې کوم. مهرباني ډاکټر صاحب تاسو آواز اوري کدم لا او غړ بره کې کوم مشکل لري نو ډاکټر صاحب تاسو خدمت کړه. زه یو مشکل لرم دا پځای پځای پروت یم لری ما کنه په دې لمر مې وګړم درد ما نږدې نه مې وګړې او مای ته ما تاولا په حکومت کې ما چا پښتنه نه دا کړل خدای نه بغیر خدای دې ته پروت دا مې بیا د صدا اوس پر اساس کې بخا نه ودرته کله به راځي کله به راځي دا مې بیا دې مای ته دا چې څنګه وخت کې دا تقریبا دا به راځي کوما کرا سره و کې دوستانو اورونه موږ سره کوما کوي سمه ده خدای پاک دې اول دې خدای کوما کوي او دې تاسو د आवाज کې دې سي بازو دوستانو چارواکو ورته لای ان شاء الله خدای مهربان ده چې په دې اړه تاسو سره کوم وکړي. بل سلام علیکم ستړي مسې. وعلیکم السلام. ښه استی سات مخه دا څوک یاست او کوم څه مواري کوي ولې ده؟ مهرباني وکړي تاسو आवाज مون ته راځي خو په لګلوړ आवाज باندې وایي کی چې دا خبره مخه حل مطلب سي. مهرباني وکړي صاحب مهرباني دي غالي او ملا برکه کوم مشکل لري نو ډاکټر صاحب تاسو आवाज اوري. د څه وجه نه پیدا کیږي؟ سمه ده ښه پوښتنه ده وکړه ان شاء الله برنامه تعقیب او حتمن دا پوښتنه به اکثر نه وکړو چې کله کله د یو چا ملا یا ورمیږ درد وي دې علتونه څنګه وي او لږ څه وجه باندې پیدا کیږي. بل السلام علیکم ستړي مسئ. بلې سلام علیکم ستړي مسئ. مهرباني سلامت شو تاسو ښه استئ څوک یاستئ او له کوم ځای څخه مو ټلیفون کړی ده؟ مهرباني علي محمد ورور که د ملا او یا غر باره کې کوم مشکل لري درد لري او یا هم له همدې ناحیې څخه د لاسو پښو دردونه لري نو مهرباني ډاکټر صاحب تاسو په خدمت کې ده. تقریبا څو وخت تقریبا څو وخت ما او پنجاب کې راخښته لري دا چې دا چې دا کوم څه غواړي دا هر وخت وی کتنا سهار کې دسی وی دا تقریبا دا هر وخت وی کا سهار کې وی درته دا هم د زو د خښته ما دا د تنه دی خو دا زو چې دوی کتنا څنګه ده له هغه بیره علامه قابل ته دا کړو دا ډاکټر صاحب زاهر عثمان ته نوم باندې راځي راځلا او کمر باندې راځه هم څه کار او څه خو بیا مجبوري او بیا لاله ما کار ته بیا بلا سره لاله ما بیا کله ما چې امریکا کمپلیکس ته ډاکټر صاحب ملا لاله سره پیښه د مستراګر کې پیښه د درد کې ور سره کتن ملا د درد کې دا درد نه دا خطر زموږ راغلی دا تقریبا
مزل مو دغه در مو سره خوشې تر هغه د خوشې د پاسه یې څه دی هغه د دې څه کوچي د ښکار چې دا د دې در تقریبا چې دا څه څه ولا ځي سما دا برنامه تقریبا ان شاء الله دا تا ډیره خمه موجوده ځکه چې دا دا تقریبا نمره دا د موږ ورځ د نن ورځ موضوع هم همدغه خبره ده ډاکټر صاحب خو په دې باندې خبرې وکړو چې د ستوني فقرات یا د ملا دردونه دا خو تاسو یادوري مو کړله عموما علتونه چې شي دي څنګه پیدا کیږي دا د ملا دردونه خو ما چې مخکې ویلي د جوړښت نگانه عضلاتی دردونه لکه زیات که مونږ وګورو عضلاتی دردونه ډیر دي زمونږ خلکو کې یو مشکل دا دی چې ورزش یا تمرین نه کوي بالکل نو دغه عضلات چې دي همیشه یو کش حالت کې موقعیت لري بل زمونږ خلک احتیاط نه کوي یو ډیر درون شي ته به رکو حالت کې یا ځان به غرخم کې یو کار به کوي ورسره دغه حالتونه دي چې په هغې کې عضلات مخکې نه یو خو ورزش نه کوو شخ پخ دی دویم دا چې هغه حالت کې کی اوسه مونږه جگو نو هغه عضلات نور هم شخ شي بالکل نو اگر شخوالی د وجنا زیاتره وخت دغه دردونه ویل کز مونږه خويندې چې وګوره هغه جارو کوي مسلسل جارو په خم د رکو په حالت کې یا جامی وینځي یا هم لوخي وینځل یا ځینې خلک وی دغه ودونه مدونه کې یو دیګ یو څو چته یو مسلسل هغه راخله یو طرف ته کده چونکه دغه یو کار یا خیرات یا واده یا څه کار چي روزانه خو نه کوي چې د ورزش کوي نو دا یو ورځ چې ډیر کار وشي او مسلسل دغه کار وشي نو دغه تکلیفونه عضلاتي زیاتره وي دغه دردونه ورته پیدا کوي رضا ته موږ سب سلامت شي دا کله کله د غاړې له دردونو سره د لاسونو دردونه هم پیدا کیږي او د ملا له دردونو سره د پښو دردونه هم پیدا کیږي ډیری کسان په همدغه وخت کې داسې فکر کوي چې یاره زه د پښو تکلیف لرم یا د لاس تکلیف لرم اما منشی ګر چې بل جنې وي د دغه باره کې اوس بعضې دوستان چې دغه تکلیف لري څه باید وکړي زه همیشه یو خبره کوم چې دغه الله تعالی انسان جوړ کړی ډیر بټنکي سیستم باندې جوړ کړی هر مغز چې دي دا هم بټن بټن دي او دا ټول بیا وی خو په غاړه یا په ملا کې خدا بیا عصب چې راوځي نو دا بیا مختلف زینو ته دا برق ورکوي نو کله چې غلا په غاړه کې کوم مشکل موجود وي نو دا همغه سیګمنت یا دا همغه برخې دردونه بیا په لاسونه کې مونږ احساس کولای شو بالکل کچره د ملا برخه کې وي نو اصل مشکل په ملا کې وي خو دغه درد زی لاندې خپو طرف ته ځکه چې دغه عصب چې کوم دی په خپو کې لاندې غځېدل دی نو په ملا کې به زور وي ولیدته به دردونه په خپو کې کیږي بیا به زه وایم چې هر یو به مونږ هغه سینه نیسو ځینې وخت دغسې وي چې دغه عضلاتي دردونه خپله په عضلاتو کې واړه واړه عصب موجود دي هغه باندې فشار راځي او کله چې دغه ډیر پخواني شي نو د دې سره دغه دردونه د څټ نه راځي بیا لاسونو طرف ته یا د سینې طرف ته یا شاته ملا طرف ته همدغسې د ملا دردونه دي دا بیا راځي لاندې سرین خواته یا د خپو خواته نو زیاتره وخت دغه عضلاتي دردونه وي یا مخکې یادواري که چې بندونه جوړیږي یا مفصل جوړ وي نو دغه مفصل کې هم کله کله التهابات راځي یا زموږ په عامیانه ژبه باندې ورته روماتیزم ډیر زیات زموږ خلکو کې مشهور ده چې روماتیزم دغه روماتیزم دردونه یا د مفصل التهابونه دغه دردونه هم په دغه طریقه باندې لاندې ځي لکه څنګه چې مخکې ورور زنګ وایلو چې زما په ملا کې درد دی او چې کله حرکت کوم یا واړه اړخ بل اړخ ته ځم ضرور نه ده چې هر یو درد د رګ نسا چې په عامیانه ژبه ورته وایي یا موږ ورته شیاټیکه وایو دغه دردونه اوسیږي کله کله دغه د بندونو دردونه چې په ملا کې سکرو ایل یک جاینټ دی یعنې کوم اخري مهرې چې راغلي بیا د حوصلې کوم د هډوکي سره یو بند جوړوي شاته دغه دردونه بالکل دغه سیدي لکه څنګه چې په رګ نسا کې وي ما ته ډېر مریضان داسې مراجعه کوي چې هغه ډېر تداویان لکه ورور چې یاد کوي یو ځای ته لاړم بل ځای ته لاړم ولې هغسې هغه ځای ته چا توجه نه وي ورکړي یا ډاکټر په هغه طریقه سره معاینه کړی نه وي چې هغه ځان راکړي نو ښه خبره پکې دا ده چې کله هم یو ډاکټر ته ورځئ باید چې ډاکټر مکمل فزیکي معاینه وکړي که چېرې موږ مکمل فزیکي معاینه وکړو ورسره ښه تاریخچه واخیستل شي نو د دې سره لرې نه معلومیږي چې د کس ته کوم ځای کې مشکل دی آیا دا عضلاتي دردونه دي آیا دا ډیسکي کمر یا رګ نسا چې ورته وایي هغه دي یا ډیسکي گردن یا دا مفصلي دردونه دي یا روماتیزم دی یا کوم تومور موجود دی یا یو بل کوم نسې کوم پتالوجي موجوده وي نو هغه نه بیا دې معلومېدای شي
ډېر زیاته مننه ډاکټر صاحب، سلامت شي. یوه نیمه اړیکه به هم اخلو. بله، السلام علیکم، ستړي مو سي. بله، وعلیکم ستړي مو سي. ښه یاستې؟ ساتم ښه ده. وعلیکم ستړي مو سي. جوړ تازه تاسو ستړي مو سي. څوک یاستې او له کوم څخه مو زحمت وستله ده؟ دا پخه دی کله کله شخیږي، پخه دی شخیږي هم دا خو د مدینه منورې له مبارک او ښکلي ښار څخه و، نو په دې لڅ دلته مونږ ته هم دعاګانې وکړي. ډاکټر صاحب، د ده خو د ملا سره څه مشکل نه و، خو ویل چې پښه مې درد کوي، شخیږي هم، او په عین وخت کې تاسو ادرس پوښتنه هم بیا وکړه. مشکل همدغه دی چې زیاتره وخت زموږ مریضان د پښې د درد نه شکایت کوي. ما مخکې خبره وکړه چې اصل بټن یې په ملا کې دی، خو د اغیزې نه دغه عصب راوتلی او لاندې را روان دی پو طرف ته. نو مثال بل مونږ دغه کوم په کورونو کې چې ګروپونه لګوو، بټن یو ځای کې ګروپ بل ځای کې لګي، نو دغسې کله چې په هغه بټن کې مشکل راغی نو ستا ګروپ په مشکل لري. نو دغسې د انسان هم دی چې کله په ملا کې مشکل وي، نو دغه درد بارنۍ برخه یا وحشي طرف چې دی، نو په دې کې به یو درد ځي لاندې خپو طرف ته، چې دغې ته مونږ راګینسا یا شاټی کپین وی. او مل مخکې چې یو بل ډېر یو ځکه وایم عام دی، ولی تشخیص کېږي نه، هغه سکر ایلیاک جاینټ کې پین کېږي، بالکل دغه سی ویل کر راګینسا. او دغه ورځ چې کومه خبره کوله چې زما په ملا کې درد و او اوس خپې ته راغلی، نو کېدای شي همغه د مفصل دردونه وي، نو هغه سی قتل غواړي چې سم وکتل شي، فزیکي معاینه وشي، او د هغې نه وروسته د هغه مطابق ورته به چې تداوی شي. تداویانې فرق کوي، ځکه که چېرې دلته سکرو ایلیاک جاینټ کې درد ونه وي، نو فیزیوتراپي لا بهترولی شي، ورزشونه لا بهترولی شي، ولی که رګ نسا وي نو په هغې کې بیا دغه فیزیوتراپي او د ورسره کومک کولی شي. بل، السلام علیکم، ستړي مو سي. جوړ تازه ښه یاستې؟ صاحب ښه ده. او مهرباني، څوک یاستې او له کوم څخه مو اړیکه نیولې ده؟ مهرباني وکړه، د هغه باره کې د ملا یا د غاړې باره کې کوم مشکل لرې نو ډاکټر صاحب تاسو آواز اوري. ستوري دي تقریبا څونه وخت کېږي چې دا درد لري؟ هر وخت وي که کله کله دغه موسم کې داسې پیدا کېږي؟ دا تقریبا ته سمه ده، انشاءالله برنامه تعقیبوه، که دې باره کې آخر د برنامه کې که وخت انشاءالله حتمن ډاکټر صاحب به خبرې وکړي. ډاکټر صاحب خو اول به د هغه باندې خبرې وکړو چې د عضلاتو مشکلات واقعا څه زیات هم دي او خلک بې احتیاطي هم کوي. بل، السلام علیکم، ستړي مو سي. بله، ښه یاستې؟ صاحب ښه ده. مهرباني، نجیب الله وکړه، ډاکټر صاحب تاسو آواز اوري، که کومه پوښتنه لرئ د ملا یا د غاړې باره کې نو ډاکټر صاحب تاسو. مهرباني، دغه دوای مې ډېره وکړه، یو څو ډاکټرانو ته لاړه، مصري وسته دغه ملا تر مې چېرې کله دي نری ملا ته را شي او کله لږ لاندې را شي، هغوی ته لیږی ونه کړل. او ورپسې راته شد بیا یو بل ډاکټر ته لاړم، هغې را ته د ګردو ټیسټ را وکړل، څه شي بولې مې چې وي دا سوځېدلې وایي ترستا دا درد نه چې دي د بطانې نه دي دې کې دې زخم دی. دا درد څه رقم وي؟ دایمي که کله کله وي؟ درد دایمي که کله کله وي؟ کله کله ورسره ملا هم درد کوي، چې ملا درد کوي پښې دې هم ورسره درد کوي، یا بوډۍ چې ورته وایي یا خو برده چې څوک ورته وایي
دی حالات هم رسیږي کله کله میږي میږي غونډې کیږي داغه در چې دی او دا خو بسم مستقیما په دې ملا کې خو نورمال غونډې بیخي د سړی نه په علاقه وي خو چې کله ساعت کې شي سار وخت کې ډېر په علاقه وي او چې معمولي کار هم وکړم یعنې بیخي له دغه د ماشومانو کاسیا هم زما هم دې لانه بیسو په دې دی نه سمه ډاکټر صاحب د دې ورور د پوښتنې په امتداد باندې البته ډېرې بس دردونه د سوي چې کله کله په ملا کې درد وي اما دا درد د اعصاب له وجې نه وي د دردونه داسې خفیف دردونه وي یا که شدید هم وي نو لکه تاسو مخکې عضلاتي ویلي کله کله د بعضې کسان چې هغه یا البته د بعضو ویټامینانو د کمبود له وجې نه یا د شاخه کارونو وجې نه ما تاسو مخکې ویلي چې یو ښه فزیکي معاینه دا موږ ته په ډاګه کوي چې دغه دردونه څه دي که چېرې په لوی اډوکو کې حتی د وړکې فشار ورکولو سره دردونه وي نو د کلشیم او ویټامین ډي کمی له وجې نه کیږي زیاتره زموږ خویندې چې دي څومکې دا د لمر نه لږ لرې وي نو دغه کمی سره همیشه مخامخ وي دویم د ورور چې کومه خبره وکړه چې زما په ملا کې همیشه درد وي او د سهار چې راپاسم ډېر وي لږ کار جوکم ما تاسو مخکې ویل چې دلته یو دانه دی چې رګ نسا ده عضلات دي ورزش نشته دویم دا چې بندونه یا مفاصل دي چې که هغه کې التهاب وي نو هغې له وجې نه کیږي او یو ورور ډېره خبره خدام کوه وایي چې یو ډاکټر راته ویلي چې د ګردو نه هم کېدای شي بالکل دغه دردونه چې په ملا کې کیږي د ګردو دردونه هم په ملا کې حس کېدای شي یا ځینې زنانایي مرضونه چې دي هغوی سره هم په ملا کې دردونه حس کېدای شي نو باید چې یو ښه فزیکي معاینه وشي ښه ډاکټر ته ورشي او هغې نه علاوه کوم ضروري معاینات چې وي هغه وشي نو اوس دغه ورور چې کوم د ګردو خبره کوه که دغه ټیسټونه وشي د تشو بولو تست ورته وشي یا الټراساوند ورته وشي که په څه کې میلا هغه باید چې تداوي شي او کله چې هغه تداوي کېږي دغه دردونه مړه کېږي که چېرې هغه نه وي نو بیا باید چې وکتل شي چې دا اوس مفصلي دردونه دي عضلاتي دي او یا رګ نسه دی څه قسم ډېر زیات مننه ډاکټر صاحب دوستان ټلیفون نن کې له ما سره هم سوالونه ناسته خو داسې د وخت بي ادمي وخت رسېدلې ده قدرمنو معزز لیدونکو او اورېدونکو د ملا د درد یا د غاړې دردونو په هکله باندې موږ برنامه لرو خو لنډه شان وقفه یا د مخ خلو له موږ سره پاتې شي موږ بیرته زر راګرځو ده او دا خپرونه موږ نن په همدې چې څنګه په ملا او په غاړه کې دردونه پیدا کیږي ترتیب کړې وه د دې لپاره مو بلنه ورکړې وه قدرمن او معزز ډاکټر صاحب محترم اباسین عزیز ساحل صاحب ته چې د غاړې او ستوني فقرات یا د جرایي اعصابو متخصص ته او لکه څنګه مو چې یادونه وکړه لله الحمد د تحصیلات یا لوړې زده کړې په بهر کې شوي دي نو په دې اړه باندې زموږ هېوادوالو ته یو ډېر د خوش خبري او د زیر وجه په وجه باندې هم دا ورته وایي چې کوم مشکل لري نو ډاکټر صاحب تاسو خدمت کې ده ډاکټر صاحب تاسو دې ته چې کله کله موږ په خوا په ویلې د راګینسا البته نه پوهېږم چې دا په تبابت کې تاسو دې ته په کومه سترګه ګوري او ډېری کسان په دغه راګینسا لپاره به یا عضلات پرې کول یا به یې هلته ورګ واهه یا به کله کله یو داسې کار کوو چې وینه به یې ویستله بعضې نور بعض داسې هغه د کورو کلي داسې هغه کول چې په دغه لحاظ باندې به دوی ته یا تسکین پیدا کېده یا به نه پیدا کېده خو دغه کړنه تاسو څنګه ارزیابي کوي زه به داسې وایم چې راګینسا یو نوم ورکړل شوی پخه اصل کې دا رګ نه دی دا عصب دی او دا د ملا کوم عصبونه چې دي دا ټول راځي او دا بیا یو غټ عصب جوړوي چې د موږ شیاټیکا وایو او دغه مشکل زموږ خلکو کې اوس هم دی چې کله رګ واوري نو دوی وایي دا لکه چې د وینې رګ دی او ځینې چلبازان به ورته ووایي ما چې هغوی بیا دغه مریضانو ته دوکې ورکوي او مریض خپل هم ځان ته دوکه ورکوي نو کله د رګ نه ورته لاندې د پخې د رګ نه ورته وینه وباسي کله داسې نه پوهېږم چې کومه پاڼه راخلي چونپ کېږدي هغه ورته ږدي ما ته مریضان راتله چې زخمونه به ورته جوړ کړي وو او کوم خاص هغه به نه وشوي زه به داسې یو لنډ مثال درکړم که یو اشپزخانه کې د یو چا د اشپزخانې ګروپ خراب شوی وي او د پښپښخانه کې د خپل د پښپښخانې او بخلاصي پرې دی یو ګلاس او بده دی او بونه راوخلې د ګروپ به جوړ شي نه نه جوړي نشي جوړې ځکه چې رګ کې وینروان د عصب لکه برقي سیستم دی
نو دلته مشکل دا چې دغه د ملا په برخه کې کوم مخ کې چا دواری وکا یو ډیسک یا ازمن خلکو ته اضافي وکوي دغه د دوه مورو ترمنز یو جلی باندې ساختمان موجود دی کله کله دغه کې اوبه چې کمې شي او په دې باندې بې ځایه زور سوګو کې لکه د مایو چې رکو حالت کې یک دم یو درون شی جګی نو دغه سره دغه جلی مانند برخه چې دا راوزي او کومه سب چې تیریږي هغه باندې فشار راوړي د دې فشار د وجې نه په ملا کې فشار دی ولې د دلته درد به په کل کې احساسېږي نو د دغه د احکار وال یا د وینې رګ د وینې نه وینه ایستل د رګ نه او یا هم کوم داسې چونه او کومه پاڼې مانې ایښودل او هغه زخمي کول د دې سره دلته هېڅ علاج نه کېږي بلکې هېڅ نږدې ورته هم نه راځي اصل مشکل په بل ځای کې دی د بل ځای کې به کوي لکه یو چانک یو څه په تیاره ځای کې ورک شوی وي او دې ځي چېرته رڼا وي هلته ګروپ لګېدلی او هغه ځای کې هغه ځای ګوري نو هلته خو ورته نه شي پیدا کېدی پیدا کېږي خو به مهغه ځای کې چې شاته دلته مشکل دی نو زمونږ خلک باید چې د دغسې خلکو نه ځان وساتي او ځان صحیح ډاکټر ته ورسوي بله خبر به زه دا وکړم چې زمونږ زیاتره مریضان نښه کېږي هغه وجه دا ده چې زمونږ خپل ډاکټر ته نه ورسو مشکل وي یو روان وي بل ډاکټر ته لکه د ملا مشکل وي ډاکټر به د ګوشه ګولۍ وي هغه ته به ورځي یا به د تبه به وي د تبې لپاره به بیا د اورتوپیډي ډاکټر ته ورځي نو که چېرې زمونږ خلک هوښیار شي او خپل ډاکټر وپېژني چې زه کوم ډاکټر ته ورشم زما څه مشکل دی او هغه ډاکټر نه پوښتنه کوي چې زما دا مشکل دی آیا ته د دې متخصص یې آیا ستا په کې کوم تحصیلات شته نو که چېرې وي خو صحیح ده مشکل دغه وي زمونږ زیاتره مریضان هم ډېر یو ډاکټر بل ډاکټر ته لاړ شي او بیا په اخره کې مایوسه شي وایي علاج مې ونه شو نو د الله بنده چې ته هغه چاته ورځې چې هغه په دغه فیلډ کې هیڅ وارد نه دی نو هغه به تته هوایي غونډارې یو څه دوا درکړي که جوړ شي جوړ شي که جوړ نه شي دله بهتر شي که نور څه مشکل له جوړ نه شو د معدې مشکل د ګردو مشکل د جګر مشکل خو به له جوړ شي نو د دې په ځای باندې ښه خبره دا ده چې خپل ډاکټر وپېژنې هماغه متخصص ته ورشي ماشاءالله افغانستان اوس هغه حالت کې نه دی چې ډاکټر نه پیدا کېدل متخصصین نه پیدا کېدل اوس خو ماشاءالله ډېر ښه حالت دی هر فیلډ کې ښه ډېر متخصصین موږ لرو بالکل او په دنیا په سطح زه به دنیا داسې وایم چې هندوستان پاکستان چې موږ سره ګاونډي هېوادونه دي یا ایران د هغه په سطح باندې دلته اوس علاج کېدای شي بالکل ډېر زیاته مننه صاحب سلامت اوسئ دا اړیکه به هم واخلو بل السلام علیکم ستړی مسې بلے دا بزرگوں اور دوستان سے ٹیلیفون کی کوشش پہ دیوالو کی خپل ترجن آواز کا تھا کہ ترچو پورے دماغ سرا ٹیلیفون میں دیتا سو خبر ہی حال مطلب سی بل السلام علیکم استاد مسی وعلیکم السلام زما هم سلامونه نه کی هلی احترام مره دې له چرو جوړ په خوشاله بوي وعلیکم ډیر زه تمنا سلامت شروع وکړه لکم چې هم تکلیف استره دا او نو مبارک دې هم راته وستی مہربانی مشکل چاہ صحیح بخش تھا نزدی بھی دیکھ کو مشکل دے رہی ڈاکٹر صاحب سب خدمت کرا مننه کوم ډیر زیاته مننه ډاکټر صاحب ته مې یو دا پوښتنه ده چې دا څنګه لکېږي ما دا مرایو پرشن یا عملیات کړی دی دا عملیات مې کړی دی خوست ولایت لکه خارښ کوي او که یو نیم تریخ یا غوټه چې پریوخم نو وخورم سمه ده انشاء الله دا خو دې وخل خپل مشکل دې برته به خپل حل وکړه او موږ چې بد پرېزي وسی او هغه چې د ستوې لپاره مشکل ایجاد وي نو ښه خبر هم ده چې هغه ور سره گزاره وسی خو په دې باره کې انشاء الله اتمن بل ورځ برنامه نشو چې غاړه یا ستونه وي تخنیک یا وړي د ستوري مشکلات پیدا کیږي بل السلام علیکم ستوري مسی سلامت سے مہربانی ہو کہ دملہ اور غاڑ بارہ کی کوئی مشکل دے رہی ہوں ڈاکٹر صاحب تاسو آواز آ رہی
ژوندای اوسه کې د تاسو د موضوع نه بهر مې یوه پوښتنه ده. یو کال به دا کېږي چې دغه پوندې مې ډېرې سخت درد کا. ښه پوندې مې خوږېږي، دا ښه پوندې نه دي لکه دا درد دایمي وي کله کله وي، او یا هم دا ده چې کله وګرځېږي داسې کله چې مثلا فرض مثال په کوټه کې ناست یم چې کله غواړم بیرون ووځم بهر ته ووځم داسې لسو قدمو پورې چې لس قدمه واخلم یا دولس قدمه واخلم بس دغو خپل درد مې د پښو ورکېږي، د لسو قدمو دولسو قدمو پورې هغه درد ورسره ملګری وي، یا چې لږ قدمونه واخلم لږ مزل وکړم بیا دا درد لرې کېږي د پوندو نه. سمه ده، دا خو هم تقریبا همدې ملا ته او د ملا پورې مربوط درد ده. رسب په عین وخت کې د دې ورور د پوښتنې په جواب کې که د ډسک هغه راز او علائم چې په ډسک مرض کې هغه مرضونو کې چې غوښه په رګ باندې راځي، نو د دغو ناروغیو په حساب باندې خبرې وکړي، نو د دې ورور مشکل به هم ورسره حل شي. رګ نسا یا ډسکي کمر یا ډسکي گردن په دې کې داسې وي چې درد به وي چې هغه به لاندې راځي، یا موږ ریډیکولر پین ورته وایو چې هغه به لاندې راځي یا په لاسونو کې یا په خپو کې. او د دې سره ځکه چې عصب د دوو برخو نه جوړي، یو حسي برخه ده یو حرکي برخه ده، نو دا حسي برخه چې دا ډېره کمزوري وي، اول علائم په همدې کې پیدا کیږي، نو دغه به درد وي دته به بې حسي وي یا به سوزي غوندې احساس ورته پیدا کیږي، او د وخت ریدو سره دغه بیا په کمزورتیا باندې بدل شي، یعنی خپله ګوته یا لاس یا هغه ګریپ او هغه دغه چې وي هغه به کمزورې شي، نو ځکه دا عصب باندې فشار راځي. د ورور چې کومه پوښتنه وکړه، دا پوښتنه کله کله څه نه وي موجود، ځینې سایکیاټریک یا سایکالوجیکل ایشوز وي، یا چا سره په ذهن کې داسې وي چې یاره ځکه قدم اخلم ما سره به درد پیدا کیږي. یو شی همیشه زه خپل وطنوال ته وایم چې کله هم تاسو ته یو مشکل موجود وي او هغه یو ساختماني مشکل وي، نو دا به همیشه موجود وي. دا به داسې نه وي چې یو دوه درې منټه پس به بیا ورکېږي، بیا به بیا شروع کیږي، ځکه چې په یو ځای کې مشکل پیدا شو، مثال به درته ورکړم که چا لاس ماتېږي نو دا لاس به مات وي، داسې به نه وي چې د کرکټ میچ ته لاس به بېرته جوړ شي چې میچ وکړه بیا به راشي بیا ماتېږي، نه دا به مات وي تر څو پورې چې دا بېرته خپل حالت ته راځي. نو داسې کله کله روحي یا رواني تشویشونه چې هغې سره هم دردونه کېږي، نو هغه هم کله کله ملا دردونه سره موږ ته راځي، نو هغه ساختماني کوم مشکل نه لري بلکې روحي تکلیفونه وي. نو دغه ورور چې کومه خبره وکړه، نو دا خو که چېرې د تا موږ بلکې د اورتوپیډي پورې دا مربوطېږي، ستوني فقرات سره د دې دغه نشته، او باید چې جواب یې هم بیا اورتوپیډي والا ورکړي. زه دغه غواړم چې زمونږ مریضان باید چې پوه شي چې زما مرض چا پورې مربوطېږي. او زمونږ برنامه ده د ستوني فقرات باره کې ورور د مرۍ باره کې پوښتنه کوي چې ما عملیات د مرۍ کړو، نو اوس د ستوني فقرات د ډاکټر نه که ته پوښتنه کوي، نو داسې خو موږ طب لوستلی دی، ایم ډي مو کړې ده، جواب خو هر چا ورکولی شو، ولې دا به هغه ځای نه وي. زه همدا خبره کوم چې هر یو مریض باید چې خپل ډاکټر سره مراجعه وکړي، نو هغه دپاره د ګوشو ګلو متخصص چې کوم دی، یا د غوږونو پوزه د انټي، هغه ته باید چې ورشي د هغه سره مشوره وکړي چې داسې ولې کېږي. ډاکټر ډېره زیاته مهمه خبره ده، او واقعا چې دا نن زمونږ تاسې ته طبابت ډېر معیاري نه ده، یوازینی مهم مشکل پکې همدا خبره ده. ډاکټر صاحب همدغه خبره ته راځو، د همدې ملا د دردونو په اساس باندې ډېری کسان داسې یو فکر کوي چې د ما ملا درد پیدا کړي، نو زه طبعا عملیات کیږم، او دا عملیات هم زما په افغانستان کې نه کیږي، زه باید بهر ته لاړ شم، دې لپاره ویزه لګي، زحمت باسي، پیسې یا قرضې یا مصرفوي. نو موږ په افغانستان کې د ملا اول خو دا ده چې دې تشخیص څنګه کیږي، بیا دا ده چې کوم دردونه یا کوم حالات د ملا هغه د عملیات ته ضرورت لري، او کوم شان یا کوم تداوی چې اوس په افغانستان کې صورت نیسي هغه تر کوم حده او کچه پورې ده؟ د تشخیص لپاره خو اول ما مخکې له ویلې چې دې ته ضرور داره چې ښه معاینه فزیکي وشي، مریض وکتل شي. بدقسمتۍ نه ځینې وخت کې زمونږ خویندې هغوی چې کله ډاکټر ته راځي، نو حتی د معاینه فزیکي اجازه هم نه ورکوي، وایي بس ما ته همداسې دوا ولیکه یا ما ته عکس واخله،
نو په اکسونه خستو باندې او یا په مدسي تداوی باندې مامخ کې لوي لچ دلته هر یو مختلف ساختمان مختلف دردونه ورکي او مختلف علاج دي ټول یو قسم علاج نه دي کچره یو علاج خو یو د درد دوا به بسرچه بخړل درد به آرامې ده بیا چې کله د غارګنیسا یا د سټ په برخه کې کچره ډیسک موجود وي یا اضافي وخرتمن وایو د دې تشخیص مجله چې یو خو فزیکی معاینات ته نه رسته بیا هغه د کتو سره موږ ورته ځینې معاینات ورکوو چې هغه کې ایکس رې هم راتلی شي په هغه کې ایم آر آی هم ورکوو او کله چې تشخیص شي نو د هغې نه رسته داسې نه دی چې د ملا یا د څټ ټول مرضونه چې دي یا ټول دردونه چې د عملیاتي دي ډېر حد پورې موږ عملیات نه کوو په کوم حالت کې موږ عملیات کوو چې دوه حالته وي یا دردونه خو که چرته ساختمانی مشکل موجود وي یعنی یو ډیسک موجود وي نو په هغه حالت کې موږ عملیات کوو چې یا خو کمزورتیا پیدا کی یعنی لاس کمزور شي پښه کمزور شي پښې سي کار نه کوي یا لاس ګرپ کمزور شي یا دردونه یا دردونه دومره زیات شي چې ستا روزمره ژوند سره خرابوي روزانه درد روزانه دوا روزانه ډاکټر دا خپل ژوند تر سره نشي کولی نو په هغه حالت کې بیا موږ عملیاتونه کوو عملیاتونه مریضان راضی کچره د عملیات خبره ورته وکي هغه ته ضروري وي خپل یو طرف ته د فلج کېدو طرف ته رواني کمزورتیا به شروع شي چې وته چې تاسو خو عملیات ضروري دي نو بیا وایي چې زه فلج شم نه پدې کې څوک نه فلج کیږي ځکه چې دا کوم ډاکټر چې متخصص دی دا پدې کې تربیه شوی دی دا پدې هر څه باندې پوهیږي چې کوم ساختمان کوم ځای کې پروت دی په کومه طریقه سره د عملیات وکړي زوانو ایم چې په عملیاتونو کې کمپلیکیشنز یا مشکلات ناراضي راضي پکې ولې په زیاتره وخت کې ناراضي او کوم عملیاتونه چې ما مخ کې ویلې چې زمونږ په ګوانډي هیوادونو کې کیږي هغه موږ دلته په کم قیمت باندې ډېر ښه طریقې سره ځکه چې ته کله خارج لذي هغه ځکه د ډاکټر لپاره خصوصي یو مریض همیشه محترم وي ولې یو کیس دی ورته هغه سره ته بار بار نه مخامخ کیږي ولې کله چې ته په خپل ملک کې د کوم مریض علاج کوي هغه سره ته روزانه مخامخ کیږي نو دلته هم اسلامي جذبه هم افغانیت جذبه او هم د کوم ټیپ ایتکس چې دی هغه مطابق ته د یو مریض علاج کوي بالکل نو دلته الحمدلله موږ سره ټول سہولتونه شته هر قسم علاج کېدی شي او خو په ډاډه باندې کولای شي ولی یو خبر ده چې په خپل ډاکټر باندې اعتماد کول پکار دي ستا ډاکټر تنه لوټ کوي ستا جیب تنه دی غل ستا ډاکټر ستا علاج کول غواړي ځکه چې زړه د مندر دی ډیر زه ته مونږ سب سلامات شي او بل سلام علیکم ستوري مسی سلام علیکم روزنه خو دې ژوند ده سلامات شي څو کاست له کوم څه ژوندون تر ژوند ده د روزنځور خبرونه ده د ملا او غاړه برکه نن د موږ ورځ په دې برنامه باندې خبرې کوو مهرباني وکړئ هلو کدی ملا او غره بره کې کوم مشکل درې نو د ژوندون تلې ژوند تر څو نه ما ته بوته زما د سر نه دا څه دور مې چې ورته وای بالکل دې مور را وره تقریبا د چپ تر ته تقریبا زه ټول اسکان کې چې زما په دې تر دې سخت څه درد نه کا نو سره چې وښه دې څو درد کوي دا و چې یو څه سره خبرې کوم چې کېره ما دوه د فرق مرکار کوم چې کله کمزوری سی بھی سمه ده ان شاء الله برنامه تعقیبه اتمن رخصه کوي باندې خبرې کوي چې دا مشکل د چی وجه ده او څنګه به ان شاء الله خدای علاج وکړي دا اړیکه مو خو بل سلام علیکم ستاسو مسې بل سلام علیکم رخصه دې سره خو کې زکیه بیبي په نوم او چې مخکې په وقفه کې زنګ ولا او ته هم دا ستکلیف پیدا شوی خو دا یو سړی یو طرف دې مخو
چه مشکل دیدی اعصاب و پیساب دیدی چه مکلف کار سو یا خپسو هم مشکل مونتا ایجادی ما مخی خبر اوکا چه زین سایکالوجیکل ایشوز وی یعنی زمانگا روحی یا روانی تکلیفون ای چه پا اغیه که ساختمانی مشکل پا انسان که نوی ولی کلا دا غصه پا حالت که یا هم کم دا تکلیف خبره دا اوریدو پا حالت که یا کلا خوشحاله پا حالت که دا بیخوبه پا حالت که زین دردونه پیدا که چه هغه عصبی عقلی عصبی یا روحی دردونه وی او هغه ترسو چه انسان روحن آرام نشی زینی حقیقتونه در جون پزان منی قبول نکی نو دا دردونه ورسره وی او هغه پا دا درد دوا سره هغه نجوڑه کی هغه که بیا زه همیشه خبره کوم چه ډاکټر صرف لس فیصد رهنمایی کوله شي شل فیصد از ځینې دوایانې تا سره کومک کولی شي او یا فیصد هم مریض په خپل ځان باندې خواري کوي ځان کې به تغییرات راوړي ځینې حقیقتونه د ژوند دي هغه به قبله یې د بل ورور چې هغه کول چې زما په سټ کې درد دی او بیا یو لاس طرف ته ځي او د سوزې حالت دی ځینې وخت دغه عضلاتي دردونه مزمن حالت ته واوړي یعنی زمونږ په خلکو کې هم مشکل دی چې کله یو ډاکټر ته دوا ورکړي دوه درې ورځې چې دوا وخوړه بس بیا وایي جوړ شو مصنوعي نه کښ کوي نو بیا هغه سې ورزش او دا ورسره هم نه وي نو هغه دردونه یو خو مکمل تداوي شوي نه وي دویم دا وي چې دغه کله یو ډاکټر کله بل ډاکټر او کله هغه کوم هدایت چې ورته ډاکټر کوي هغه مخکې نه وي نو دغه احاد دردونه په مزمن باندې بدل شي مزمن دردونه کې صرف هغه عضلاتي کشش دی ولی هلته عصب دي چې هغه د فشار لاندې راځي او د هغې وجنه د یو سوزي شکایت کوي او همدغسې دوی کې یو مهم زه به دا ټکی ووایم چې زیاتره مریضان چې ما ته مراجعه کوي په هغوی کې د هغوی مسله د بالښت سره وي دا خلک یا تکیه بالښت سرپوشتي چې ورته وایي په دې کې مشکل دا وي ځینې خلک وایي زه بالکل چې سر کې مې یا څټ کې مې درد وي نو زه سرپوشتي لرې کړم یا وایي چې نه زه جګه کېننم بیا ماته خوب نه راځي یا وایي چې زه جګه سرپوشتي کدم ځکه چې زما د وینې فشار لوړېږي که چېرې ټیټ کېدم د وینې فشار د سرپوشتۍ سره هیڅ تعلق نشته دا صرف په ذهن کې ځان سره چول دی که چېرې تاسو سرپوشتۍ یا بالښت نه ږدئ د یا اوچت ږدئ په هغې کې مشکل داری چې الله تعالی د هره مغز د مورو په منځ کې ایښودی او دا یې محفوظ کړی دی کله چې موږ بالښت جګه ټیټ ږدو دغه مورې چې دي په یو لیکه کې نه راځي هغه یا ټیټې راځي یا جګېږي کله چې یا ټیټې جګې شو نو دغه غوښو ته یا عضلات ته حکم کېږي چې ځان کش ونیسه تر څو چې هر مغز ته نقصان ونه رسېږي نو د دې د وجې نه دا شخص وي بیا دوی څه کوي چې د څټ حرکتونه ځینې ورکوي ځینې څوک ورته وایي چې راځه د ټک وباسم چې دا دردونه دې کشي د هغې سره دغه عضلات نور هم ځان کش کړي نو دردونه نور هم زیات شي نو کوشش وکړي چې داسې یو بالښت کېږدي چې نه ډېر جګ وي نه ډېر ټیټ وي یعنی د درې دقیقو نه که په لس دقیقې پورې تاسو په خپل بالښت یا سرپوشتي باندې سرک دی او ستاسو په څټ کې نری درد یا کشش یا ستړیوالی پیدا نه شي دا بهترین بالښت دی که چېرې دا حالت راځي مطلب دا چې دا بالښت ستاسو دپاره صحیح نه دی او تاسو ته مشکل جوړوي ډېر زیات صاحب د وخت د کمود په وجه باندې که د توصیې په شکل هغه څوک چې په خپل غاړه یا په ملا باندې ډېر زیات بوج راولي یا ډېر زیات زورونه وهي او داسې وزن جګي چې د دوی ملا او مورو ته دوی ته ډېر نقص رسوي تاسو ورته څه توصیه لري ټولو کتونکو ته زما دغه یو دوه توصیې دي یو دا چې په زور باندې کار نه ختمیږي په طریقه باندې کار ختمیږي یعنی دا ضرورنه چې تاسو یو ډېر دروند شي نه ورلاندې شي چې زه خو لا ډېر زیات قوي یم او دغه به زه وچتم نه لږ لږ یې واخله او هغه جګ کړه بل د کېناستو هغه د څنګه څه طریقې سره باید چې جګ کې دا ډېر مهم دی باید چې د رکو حالت نه یا خمشرګي چې ورته موږ وایو یا دې حالت نه باید چې ځان وساتي بوینګ حالت ورته ویل دې حالت نه ځان وساتي لکه څنګه چې جارو زموږ خویندې کوي یا ځینې ورونه دي یو چې تیګه میګه یا یو بل سره اوچتوي هغه په رکو حالت کې نو د دې نه ځان ساتل دویم ښه بالښت استعمالول بالښت دپاره ما مخکې وي چې دوه دقو نه تر د لس دقو پورې به بالښت باندې سر کېږي چې په څټ کې نری درد پیدا نه شي داسې وختکول او صحیح ډاکټر ته ورتلل یعنی کوم ډاکټر چې تاسو پورې مربوطېږي هغه ډاکټر ته بیا ورتلل راز نه چې د ګوشو ګولي مشکل لرې او تاسو بل ته ورځئ او یا د اورتوپیډي مشکل لرې تاسو داخله ته منل
ډاکټر ډیر زیاته مننه سلامت شي قدر مننه بازو دوستانو له تاسو نه هم مننه سلام وکړه وی له خپل همکارانو په مننه سره تاسو په پاک او سپیشلی خدای سپارم ښه د آباد او بریالي اوسئ.